زما کار صرف دی له انفارمیشن ورکول دی او بیا دی لاړ شي ډاکه وخی تړم به ځان کامیاب کا اله به زتا له لور در کوم نه زما پاپا دا سه خبره نشي کولی ستا په نوم دلته اکاونټ نشتا ولی نه زه خود دی بینک کسٹمر یم بس ته لکه ډان سور پرې دی د بلو ټیم شو مونږ دا بینک لوټ کوو که څوک هم منی کول شي نو را میدان ته شي ها وایا د دروازې کوټ څه دی خو خو ویم درته ما ته زما وایا اسې دی ټیم کې کو زما په دې ثوی نو ته به څه کولی ما به ټول لخپل خپلې سور کړې وا او غلې به ناستو بیا رئیس ته روډ په غاړه پروت دی او سټیور ته راټول شوی او د هغې په جګړې لک سات پس په لاره څوک تیریږي نو دی وویني خضر تخکاری سوک پر روٹ پرات دی خود چه مڑ باوی که جوانده ورزم چه وی گورم نه سانی اخوال ور نشه چر تا لانجه تی گیر نشه نه خضر ورزم که چر تا جوانده وی چه مدده و کم تا گاڑی که نظر ازم بابا چه در رئیس خوال ورشی نورم بی خود یه غصبی و شری کوری کورشه دستی زامنو بابا پا رئیس پویه شی چه دیخو جونده ده ولی چی اغس آگان اخلی نو بس بابا رئیس روشت کی رو داکسن ته وروا چهی الک جونده ده خزی زو چی زر اسپتال تو رسو سنٹرل بینک پا برانچ کے غٹا ڈکیتی شوی دا چی پکی سا جانی نقصان خونه دی شوی خو ڈاکوانو دا دنیا مال دا بینک نه چلو لی دی او بیا پرار شوی دی دا پولیسو مطابق دی کسانو کی اوکس دا پولیس وردیو ما چولی وا دا پولیس تحقیقات دیر تیزه سر جاری دی او وی چی دیر زر با مونگا دی مجرمانو تاو رسو مزید خبرونو دا پارم رئیس دا پولیس دا گاڑی آواز ووری نو را پاسی چی ہوی نی نو دا پولیس گاڑی اسپتال ترو رسی نرس کو پارغه وینو راشه زما طبیعت ٹھیک نه دی رئیس نرس لا آواز ورکی نو نرس الک راشی چې وګوري نو رئیس په بیٹ کې نه ای نو ته اتلار غلی ده چې دلته پرون چا زخمی الک راوړی دی د شپې تو بجو کې راوست دی او الک په ګولې هم لګیدلی دی او چې پی کای او الک روړیو روم نمبر 45 کې پروت دی ټیک د ډیره مهرباني پولیس پر رئیس پسی اسپتال ته رورسی او هغه پسی روانی خو رئیس د نرس کپڑے واچی او د ځان نه د ډاکټر هوریه جوړه کی پولیس د رئیس په خوا تیر شي او پویا به نشي او سیده لاړ شي رئیس چونکی زخمی وی او په زور ځان رانی خړی وی او د اسپتال نه راوځي رئیس دا اسپتال اغا امبولنس تا وروخی جی او خپیس پگی کی رئیس یو خوش کا زیتا زان او رسی کم زیکی چه سو کم نی دا دیر کم زوره دا وجه رئیس را پریوزی او بیوش شی بس دا دی زین پس دا رئیس اصل جنگ شروع شی اغا اوس خپل بدلا اخلی
الو استاسو دا نمبر ما سره سیو زما د یو کس ډیټا پکار ده نوم به در لزه در کم ټیک صاحب خو پاغي به خرچه را دي ولې چې حکومت ډیر سخت شروع کړی دا خرچه به وشي خو ته په کار شروع کا دا غ کس نوم غبا دي خو ته هم به پیسې راولا نو کار به در لبیا پاغه سا تو کم زه ته موبایل بند کز سه چل کوم رئیس ته بینک گاڑی ویني نو هغه په ورتیز شي او هغه های جیک کی دروازه کلو کے شاہ بزر کے لا سوچت کا اور دوان سیٹ تلاڑ شے رئیس هغه دواړه سیټ تکی او د شاته نه گزار ورکی او بیوشه کی او بیا د هغه گاڑی نه ټولې پیسې واخلي گاڑی کی ناستی او ځان سارا سوچ کئی چې دې کې هغه ایجنٹ راشي او گاڑی کی کینی آوا یا کار بس عمر ټیم کیو شی تا وې پیسې روړ نو ما در لروړې یار رئیس یو مسله ده ما سر ور چک کو خو بندې حکومت په بین لگولې دې نو ستا کار بل حال نکیږي دې کې بدل تا پاتې راشم دا سوې یار زما د دې کس لوکیشن ډیر ضروری پکار دی دا به وز څنګه معلومو بس ګور یار نو کو ما در لکول شو په می در لکړم ډیر ما زرت در نه غواړم خپنه شي اگر کس رئیس تا انکاری شی او لوکیشن ور لور نکی ہلو آ رہی سب اچھی تجر تغیب شوی دا کار سنگ چلو شو کار کے لگا مسئلہ رالا سردار سے پدے و جزا لگ لیٹ شو سو مطلب سو مسئلہ رالا خیر خودی نہ خیر چر تا دی مونچی بینک لوٹ کو او واپس درد لون نو کسانو زوشتم او آغا سر دا پیسو تختی دل دا آغی رادی ٹک نوی زا خیر دی رئی سب اچھی اس دیرے ترازا و پرید آغی نہ زی چرم نہ پریدم دا زما اصول دی چی زبا دیتا دا اسمان ستوری خیم مال وسترب دا گبا دا کور ایڈرس پکار دی دا گبا پا ایڈرس سکے آغا خوستا تا پخپل زی کی نمیلاوی گی دل تا دا آغا دا مشر رور کلب دی دا سیو کا چی آغا رور پا سیلار شا او معلومات دیو کا آغا با در تا ٹکانو خی زا ٹک تا بیا گپ لگو الو رئیسا بچی خبر ہو را الو یا رئیس راشی دا گبا پرور پسی گبا آغا کسی کم چی پر رئیس باندے ڈس کری وی دا کم گستا خراغی ورشی او کیمے کے کوچنډې رور باندې کم ځای ملو شي ته څوک یو زما په رور سکے هغه سره زما حساب کتاب پاتې دی زه را ته وخایا کنی تا سره به کم حساب کتاب ګوره دا څه کار دی چې زما هغه سره رابطه نشته او هغه زما نم درې لکه روپۍ تختونې دي ما سره تعلق نشته وایا سړی را ته خې کو نه در خوشی کم ګولې خو ټیک دا وین درته بیا د غبا رور لګي او رئیس ته دا غوې وخی
ضرور هغه چې وارداتو کې نو هم دقه ځای ته ځان رسوي او هغه نور کوټه سپیم ورسوي. ما سره نور معلومات نشته. ټیک ده، زه هغه پسې ورځم، خو که دروغ دې ویلي یا دې هغه خبر کو نو زه به در پسې بیا راځم. ګرانو کتونکو، نیکسټ اپیسوډ کې به ګورو چې رئیس دې کسانو سره څه کوي، آیا دې به خپله بدله اخلي او که نه. دې دپاره موږ سره اوسه ډېره مننه.